السلام علیکم دوستانو، ځان ساري تاسو په درانه حضور کې له یو نوي ویډیو سره حاضر یم. دوستانو، هیله لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ خوشحاله د صحت او د عافیت جامې بیمې پر تن وي. دوستانو، ما نن یو ویډیو تیاره کړې ده. په دې ویډیو کې به زه نن تاسو ته ښیم چې څنګه کولی سو چې موږ د خپل نامه رنګ ټون جوړ کړو، یعنې کوم چې زموږ نوم دی په هغه مطابق موږ رنګ ټون یعنې ټون جوړ کړو په موبایل کې یا په کمپیوټر کې. نو راځئ دوستانو چې ویډیو شروع کړو. د ویډیو تر شروع کولو له مخه زه یو وار بیا له تاسو ټولو ګرانو پښتنو ملګرو سره دا ریکویسټ کوم چې زما د دوکۍ پیج یوټیوب چینل ضرور لایک او سبسکرایب کړئ. نو راځئ دوستانو چې ویډیو شروع کړو. دوستانو، تر ټولو له مخه به دلته تاسو راسئ د ګوګل کروم به اوپن کړئ، یعنې یو بروزر به اوپن کړئ تاسو سره په کمپیوټر یا په موبایل کې انسټال وي. ما دلته د ګوګل کروم اوپن کړی، په دا سرچ بار کې زه ټایپ کوم FDMR. دا د FDMR ما ټایپ کړی، دا د ما انټر کړی. اوس به د دوی ما ته ویبسایټ افیشیل ویبسایټ خلاصي. ګوره د بالا له خوا دویم یو دا وینې FDMR نیم رنګ ټون میک اینډ ډاونلوډ یور نیم رنګ ټون. دا به څه کوي؟ اوپن به کړي دا سیټ. ګوره چې اوپن مې کړی دا به دا رقم تاسو ته شو سي. دلته وینئ دا بالا ګورئ FDMR لیکلی دی، دلته لاندې بیا سرچ بار لیکلی دی. په دې سرچ بار کې زه مثلا زما یو څه نوم دی، ستاسو کوم نوم دی هغه ټایپ کړئ. زه په دغه ځای کې افضل خان ټایپ کوم. افضل خان دا د ما ټایپ کړی، دلته زه سرچ کوم چې آیا دغه نامه رنګ ټون شته که یا. اوس ګوره دا ګوره د افضل خان نامه رنګ ټون دی، یعنې ګنټۍ دی. اوس ګوره زه یو دا نه خلاصوم. اوس مثلا دا د لاست د آخر یو زه اوپن کوم، دا اوس څه رقم آیا ما د نامه رنګ ټون راغلی که یا. دا دې ما اوپن کړی. اوس زه ځم دلته رالم، لاندې رالم. ګوره دلته به د ډاونلوډ لینک وي. دلته ګوره تاسې وینئ دلته لیکلی دی ډاونلوډ. دا دی پر دغه باندې ما کلیک کړی، زه یې اوپن کوم. چې اوپن مې کړی ګوره دا مخکې اور ما سره ډاونلوډ دی، زه یې اوکې کوم. دا دی اوس ډاونلوډ کېږي. چې ډاونلوډ اوس ګوره زه یې در اوپن کوم. دا اوس څنګه زموږ د نامه ګنټۍ دی، به تاسې واورئ. ما هیډفون لګولی دی، شاید اواز به یې لږ کم وي، خو بیا هم انشاءالله تاسو به یې واورئ. لکه څنګه دوستانو تاسې دا رقم واورېدله، دا ګنټۍ رنګ ټون دغه د افضل د نامه دغه رقم تاسو خپل نوم دلته انټر کړئ او په دغه سرچ بار کې خپل نوم ولیکئ. انشاءالله ستاسو د نامه به هم داسې رنګ ټون راځي. دا یو نه، دغه رقم ډېر رنګ ټونونه پکښې. دا خو ما یو دا نه و کتلی، دلته بل هم ستا چې جلا جلا مختلف ټونونه دي. اوس ګوره زه د بل یو دا د ما خلاص کړی، دا دی اوس زه یې اوپن کوم. ډاونلوډ آپشن ما ته راسي. ګوره دا د سټارټ ډاونلوډ. دا ډېر کوچنی فایل دی، شاید کېدلی شي د 1 MB به هم وي، انشاءالله تر 1 MB به زیات نه وي، ډېر زر ډاونلوډ کېږي. ګوره دا دی بیا ډاونلوډ شو. دا دی ما اوپن کړی، اوس تاسې واورئ. بیا اوپنوم، تاسې واورئ. دا بیا نو دا و دوستانو، تاسو ولیدلی دا په کمپیوټر یا په موبایل کې موږ څنګه خپل د نامه رنګ ټون جوړولی سو. نو دوستانو، که مې چیرې دا ویډیو خوښه سوي نو دا زما د دوکۍ پیج یوټیوب ضرور لایک او سبسکرایب کړئ. دوستانو، په آخره کې زه تاسو بیا ګران ملګرو سره دا ریکویسټ کوم چې زما د دوکۍ یوټیوب پیج ضرور لایک او سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې مې په پاک الله سپارم. والسلام.